د پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو دا خبره بدی شو چې څوک هغه ته ودری. دا خبره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بدی شو. انس بن مالک رضی الله عنه امام ترمذی دا حدیث راوړی دی چې لم یکن شخص احب الیهم من رسول الله صلی الله علیه وسلم. وی صحابه کرامو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیات څوک نه و خوښ. دا خو واضح زمنګا من څومره کمزوري خلک خدا الله په دې مخلوق کې مونږ ته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه زیات خوښ څوک نشته. نو بیا د صحابه کرامو په صحابه د دې سره کانو اذا راوه لم یقولوا ودریدو بنا کتولی لما یعلمون من کراهیته لذلك او تپتو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا بیرو ولی بدی شي لکه تواضعا لربه عجزیه خپل رب ته اذا کمزوره بنده ماته مو ودری دوی مدا چې دا پاګه ټیم کې او د اوسه پوری د متکبر خلق نه خو چاوی ته بخلک ودریدو بوته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غوخته چې د غوی مخالفت او خې د خلکو ته چې ګوره مونږ او دوی کې د ځمکې او اسمان فرق او دوی کې تکلف هم دی. د عربو ګوره د عادت عربو کې د پوخانه د عادت نشته چې ته پاسې ده جاهلیت وخت کې مو مګوی دا کار نه کوي. د عربو کې بس صفات ډېر ښه دي لکه یو پکې دا ډېر ښه صفت دی چې تکلف نه کوي په دې قصو کې او زموږ د خلک ډېر تکلف کوي دا کسی نه کوي. دې سي یعنی آزاد هم ته کې دغه کې تکلف ته ضرورت نه وي. مثال کې که ته چېرته دغه ته ورشي کنه حکومتي ادارې ته لکه ته تاڼۍ ته ورېږي او په دې کې که دا سپایي دی او که دا کیپټن دی او که دا هر څه ټول دې اوبل سره ګپ شپ او یو وزي او بل راننوزي وزي او راننوزي وي سوي او بل ته نه کینی پاسې سوي لګي چې تکلف په کې نه دا کې سي زمونږه که چې وزي راننوزي ګړز ګړز او سلوټ او یو شو یس سره او نو سره دا کې سي پوره او او نور زینو کې رتم داخل بلکې عام وي دارو کې چې ته ورننوزي او مشرینو دا کشران ټول ودری نه چې بیا کرا غوي کین نو کین نو دا دی عجمو کې د پوخانه ده دا عجمو عادتو او ذکر پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله پیر صحابه کرام ولید چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ناسته مونږه کوي به شاته په ولاړه کو ای مسلین لا نو خبر نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی نږدې او چې تاسو دې کار کړی وي تفعلون فعل فارس والروم لکه د فارسیانو او د رومیانو به کار وکړو یقومون علی ملوکهم وهم قعود فارسیانو او رومیانو کې څه مشکل څه کار وي بچایان به نه شو دوی به تخوا شا کې ټول ولاړ نو تاسو هم نږدې او چې هغه شان کار وکړی نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دینه منع کړی دی. ها امام نووی رحمه الله اوس په دې مسلې ځان پوه کړي ها لکه زمونږ د بعضو یارانو کې مشکل داری چې په مسلې ځان نه پوه کړي بس حدیث واورئ ترجمه او بس بیا ټاپه لګوه نو چې څوک یې او چې کوم ځای کې څوک یې پاسې یو فتوا به وراچي ټول ځان په مسلې پوه کړي. امام نووی رحمه الله وایي چې دې حدیثونو نه دا خبره واضح شوه چې دا نوکران خادمان کشران د مشر سرته د دوی ودرېدا میشه بغیر د حاجت نه دا کار ناروا دی. خیال م دی ودرېدو نه څه مطلب دی او سرته ورته ولاړ اوس حاجت څه ته وایي لکه اوس یو سړی دی یره ده چې په ده باندې څوک حمله وکړي څوک دې ګوزار وکړي او د سیکورټی د پاره د سره یو دوه کسان درې کسان همیشه د خوا کې ولاړ حرام جایز یې ځکه ته په مسله ول پوه کړه یعنی چې مسله واورې او فتوا ته ول کړې په مسله ځان پوه کې بیا به خبره کوي. ها نو بیا که دا وایي اوس بل مسله ده القیام للداخل دا بله مسله ده یو سړی را ننوځي او ته ورته ودرېږي لکه یو سر ته ودرېدلي د ځان له ودرېدي دې نه خو منه راغلی دی دغه جایز دي کنه چې ضرورت دي یو دی یو سړی ته پاسېده دې کې فرق
یو سوک رایش یو تو ودریگی نو دا بیا په دوه قسمه دی. یو که چرته دا سړی غواړي چې ماته دې خلک ودریږي نو بیا ورته راودریږي. لکه یو سړی دی دنیا پرس او د دنیا دپاره ورته خلک ولیږي پاسیږي نو بیا دا کار مه کوه دې ځان لرې ساته. او دا سړی ګناهګار دی دې سړي دپاره سخت وعید راغلی چې څوک دا خوښوي چې ماته دې خلک ودریږي. او بیا دویم قسم امام نووي اذا كان من اهل الفضل والخير که څوک داسې راشي چې هغه په تا باندې فضیلت لري. فضیلت معنی ده چې مقام اوچت دی، مور شو، پلار شو، تره دی، کاکا دی، ماما دی، یا خو دې رشته کې تانه غوره دی، یا په عمر کې درنه مشر دی، یا په علم کې درنه مشر دی، په مقام کې درنه مشر دی. نو که دته ته پاسی د خپل طرف نه ادبن او احترامن نو فلیس من هذا دغه بیا مننه ده، بل هو جایز، دغه جایز دی. و اطبق علیه السلف والخلف پخانی علما و سنی و رستنی علما نیجدی د دوی ټولو دغه مسله ده. نو منه د سن راله بس یو ودری دی د سړی سر ته چې تو ته همیشه خوا ته ولاړې بغیر ضرورت دا منه ده. دا د متکبرینو خلکو نښه ده چې هغوی خوا کې همیشه خلک ولاړې که سکاري او که نه. دغه شان یو سړی ته د دنیا دپاره کېناسته پاسېده لکه یو سړی را ننوتو نه پتا څه فضیلت شته نه څه مقام شته ستا نه اوچت نه رشته کې مشر دی نه بل څه دغه شته خو به دې دپاره ورته ولېږي پاسېږي چې څه دی مالدار دی. نو دا ځان ذلیله کول دي، دا ځان ذلیله کول دي. او که ادب او احترام یې کې نو بیا به کې حرج نشته. او دغه شان چې څوک غواړي متکبري چې دا خلک دسې زما په مخکې ذلیله وي دا کسر هم دا کار مه کوه او موږ پوره کوه دغه دغه ارمان. دغې نه علاوه که چېرته ادب او د احترام په طور چاته پاسي نو بیا هېڅ خبره نه ده. یو عالم ته پاسي، یو دینداره سړي ته، تا ته پته لري چې دی دا نه خوښوي، چې په خپل عجز انسان دی، دا نه خوښوي چې خلک دې ما ته ودرېږي او زه متکبر یم. خو که ته ودرېږي نو څه خبره نشته. په هغه یو دلیل دا و چې کله سعد بن معاذ رضی الله عنه راوستې شو او زخمی و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خلکو ته وویل، هغه کسانو ته وویل قومو الی سیدکم، د خپل مشر ته پاسې ودرېږي. او داسې نور هم په دې باندې ډېر دلایل شته. خلاصه د مسلې دغه شو.